من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورنو سرنگچه در رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مبارك سيرت د دنيا په هر جبه سره موجود وو او موجود دي، او هر عالم د دغه مبارک تاریخ څخه تر خپل وسه یو څه لیکلی دي. خو موږ پښتنو په پښتو ژبه سره داسې جامع کتاب نه درلودی چې په هغه کې دي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند حوادث او واقعات د تاریخ سره موافق او په پرله پسې ډول لیکل شوی وي. حال دا چې د رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بجندگلوی او دهغه صلى الله عليه وآله وسلم پجوند خبر دل زموج دینی مسئولیت دی، ځکه کده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پجوند خبر نسو متابعت څنګه وکو، او که رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم و نپی جنو ایمان څنګه پر راوړو. خود نن ورځ څخه تقریبا لس کاله د مخه ما د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم په نامه سره د ټیپ د فیتو په واسطه یو مضمون ثبت او نشر کړ. البته هغه وخت د ځواني آخري وختونه وه، آواز او د خبرو کولو توان او طاقت یو اندازه د ځواني پر قسم وه. او اوس می د دوهم وار د پاره د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د ژوند حالات د سپینجرتا او زعب په حالت کې د سرور کائنات ژوند په نامه سره ولیکل. غواړم چې هم یې د ټیپ په پیتو کې ثبت کم او هم یې د کتاب په شکل سره ګرانو وطنوالو ته تقدیم کم. خدا وار نه هغه د ځواني آواز ته او نه د خبرو کولو توان او قدرت، مگر د هغه آواز او طاقت په عوض او بدله کې په دغه اوسني لیکل سوي مضمون کې معلومات زیات سوي او ډیر سوي دي. په اول وار ثبتولو کې ما د خپل ځان و ناقص استعداد ته کتل، نو دا مې نه په خیال او نه تصور کې راګرځېده چې دغه نشر سوی سلسله دي دونه جهاني شهرت پیدا کړي او د خلقو به په دغه اندازه سره خوښه سي. حقیقتا زه نه پوهېدم چې دغه بیان زما د ناقص استعداد سره تعلق نه لري، بلکې دغه بیان د یو کامل انسان د ژوندانه بیان دی. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند بیان دی، څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و ټولو مسلمانانو ته محترم او مکرم، مرغوب او محبوب دی. نو خود د هغه محبوب سیرت هم محبوب وګرځېدی، او د ګرانو مسلمان ورونو د طرفه تود هرکلی وسو. د اورېدونکو په زړو کې یې ځای ونیوی او باید وینیسي، ځکه الله جل جلاله خپل رسول ته ډېره عظیمه درجه او لوړ مقام ورکړی دی، او د ده صلی الله علیه و آله وسلم محبت یې د مسلمانانو په زړو کې شخ کړی دی، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم متابعت یې د الله جل جلاله سره محبت بللی دی. الله عز وجل د سورة آل عمران په 10 نمبر آیات کې فرمایي: قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله ویغفر لکم ذنوبکم. یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم، دوی ته ووایه که چیرې تاسې د الله عز وجل سره محبت لري
او محبت کوي نو زما متابعت وکي چې الله جل جلاله به ستاسي سره محبت وکي، تاسي به خوش ولري او تاسي ته به ستاسي ګناهونه در وبخشي، چې هم دغه الهي تنبیه او خبرتیا یو د هغو سببو څخه وګرځېده چې مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و محبت ته په خپلو زړو کې په شوق سره ډېر پراخه ځای ورکړی دی، او مسلمانان په داسې لارو چارو پسې ګرځي چې د دوی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مابین کې محبت زیاتوي. د اسلام د شروع څخه تر اوسه پورې علماء کرام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت او شوخیو په بیانولو کې په مسابقه کې دي، خو د هیڅ بشر په وسه نه ده پوره چې د هغه مکرم او مشرف ذات اخلاق او اوصاف لکه څرنګه چې شایي هغه سی بیان کی. هغه ذات چې الله عز وجل د هغه په باره کې فرمایي وانک لعلى خلق عظیم، یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم بشک چې ته یې پر ډیرو لویو او عظیمو خویو، ستا افعال او اقوال ستا اخلاق او معامله ټول عظیم او کریم دي. د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها څخه پوښتنه وسوه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اخلاق او عادات څنګه وه، دي رضي الله عنها وويل كان خلقه القرآن، يعني ده عليه الصلاة والسلام خيونة أو أخلاق طول ده قرآن سر موافق أو متابقوا. سبحان الله، هر هغا سوك چه ده سوي هغا تر طول خلقه أو مخلوقاته فاضل أو كامل دي أو ده دي حق دار دي چه طول مخلوقات محبت ورسر ولري، مگر زه أو زمانا قس علم زما ناقص فهم زما ناقصه ژبه د دې څخه ډېر عاجزه دي چې د سید الاولین والآخرین صلی الله علیه و آله وسلم ژوند او اخلاق افعال او اقوال دي داسې بیان کې لکه څرنګه چې شایي. خو فقط زه د ځان دپاره دا سعادت او کامیابي بولم چې د دغه مبارک نور څخه دونه روشنایي حاصله کم چې د جهل په تاریکو کندو کې هلاک نسم. غواړم چې په ژوند کې د ده صلی الله علیه و آله وسلم د امت څخه یم او په داسې حال کې مړ سم چې بیا هم د ده علیه الصلاة والسلام د امت څخه یم، او الله عز وجل د ده صلی الله علیه و آله وسلم په شفاعت گناهونه را معاف کی. نو ځکه بیا مې د دوهم وار دپاره د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم په لیکلو شروع وکړه چې په دې وار کې مې ځینې تبصرې او نور ګټور معلومات هم پر زیات کړه، او هم مې د اولې لیکنې ځینې روایتونه په قوي روایتو بدل کړه. په اول وار لیکنه کې زما اعتماد پر یوه منبع و، هو د موضوع د صحت او موجودیت دپاره مې د سیرت او تفسیر مختلف کتابونه ورسره کتل، خو د موضوع پر جزئیاتو مې ډېر تاکید نه کاوه. مګر څرنګه چې دا وار د ځینو مسلمانو وروڼو په خواهش او غوښتنه سره غواړم چې دغه بحث او مضمون و خپلو پښتو ژبو مسلمانو وروڼو ته د کتاب پر قسم هم تقدیم کم، ځکه د تیف فتې ډېر ژر استهلاکیږي شکیږي او ورکیږي. مگر کتاب که څه هم ویل یا مطالعه کول یې د وخت د نیستوالي یا د نورو عذرو په سبب د فتو تر اورېدلو سخت او مشکل دي، خو د کتاب عمر زیات دی. نو په دغه امید غواړم چې د دغه لیکنې په سبب د دغه علمي خرمن د وږو ټولونکو څخه سم، او دا هم د یادونې وړ ده چې د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم په دا وار لیکنه کې مې تر هغه اول وار چې د فتو په واسطه نشر سوی و ډېر زیاتوب کړی دی، چې د مختلفو کتابو څخه مې ډېر علمي مضامین را نقل کړي دي، او په د مخنی نشر سوی سیرت کې چې کم مضامین په اختصار سره لیکل سوی و دا وار په صحیح شکل او تفصیل سره لیکل سوی دي، او په کومو ځایو کې چې سهوه پیښه سوې وه هغه هم د بشري توان او قدرت پر اندازه اصلاح سوې ده.
ورونو د سهوی معنا دا نه ده چې هغه معلومات بالکل غلط و، یا هغه هم یو روایت و د اعتماد وړ او لائق دی، مګر څرنګه چې دا وار د دې بحث څخه د کتاب جوړولو اراده لرم نو مې ځان ډېر ستړی کوي، د جملو ترکیب مې تر خپله وسه اصلاح کوي، د واقعاتو تاریخ مې تر یوې اندازې روښانه کوي، ضعیفه روایتونه مې په قوي روایتو بدل کړه، د مکرمو آیاتو ترجمې بیان سوې. هیله ده چې د ویونکو او اورېدونکو د خوښۍ سبب وګرځي. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله موفق المؤمنين وناصر الموحدين ومرسل خير خلقه إلى العالمين، اصطفاه من خلقه ورزقه خير خصال، وأتم الصفات من الحكمة والشجاعة والمروءة وجامع الصفات القيادة في أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وقائد الغر الميامين، النبي الكريم الهادي الأمين الصادق المربي القائد، فأفضل الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ورونو دغه سلسلة چې د سرور کائنات ژوند په نامه سره یادیږي د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت یعنی ژوند او اخلاقو اقوالو او اعمالو په باره کې بیان کوي. دا سلسله د سید البشر خاتم الرسل صلی الله علیه و آله وسلم د عظیم او مبارک ژوند تاریخ بیانوي. د دې بیان څخه یوازې دا نه دی مقصد چې مسلمانان د خپل پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم په مبارک حیات خبر سي، بلکې په دې خبرتیا کې نورې ډېرې مهمې فائدې هم سته چې په ښکاره سره و چاته نه معلومیږي. محترم ورونو، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت د بیانولو لیکلو او اورېدلو او زده کولو څخه یوازې دا غرض او مقصد نه دی چې د تاریخ په قصو خبر سو، یا دا چې عجیبې او غریبې قصې یا نادره معلومات بیان سي. نو ځکه موږ مسلمانانو ته دا نه ښایي چې د سیرت اورېدل او زده کول د تاریخ پر قسم واورو یا ځان په خبر کو، او سیرت ته هم په داسې سترګه وکتل سي لکه د یوه خلیفه ژوند یا د یوه پاچا تاریخ یا د تیرې سوې زمانې معلومات، بلکې د سیرت د بیانولو لیکلو اورېدلو او زده کولو څخه مقصد او غرض دا دی چې یو مسلمان د اسلام د حقیقت تصور وکړي، هغه اسلام چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند څخه مبادی او احکام قواعد او اساس راوتلي او استنباط سوي دي. زبدلت د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د سیرت د پوهیدلو او زده کولو یو څه فائدې په اختصار سره درته بیان کم. اول، د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نبوي شخصیت پیژندل. که څوک د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند په هغه کیفیتو او حالاتو خبر سي چې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تیرېده، دا به یقین سي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوازې عبقری یا نابغه نه و، چې د ده علیه الصلاة والسلام نبوغ دی په خپل قوم کې لوړ او دغه مقام ته ورساوه، بلکه تر نبوغ او عبقریت د مخه د الله جل جلاله رسول دی چې الله عز وجل یې په وحی سره تائید او تاکید کاوه او الهي توفیق ورسره ملګری و. نو موږ
محمد صلى الله عليه وآله وسلم ده رسول الله بصفت بيجنو. دوهم د سیرت د پوهیدلو دوهمه فایده دا ده چې انسان په خپل حضور کې د کامیاب ژوند د ټولو امورو دپاره بلکې د شرافت د ژوند دپاره یو اعلی مثال وویني چې هغه صلی الله علیه و علیه وسلم ژوند چې د هغه صلی الله علیه و علیه وسلم ژوند د خپل ځان دپاره قانون او تګلاره وګرځوي، په هغه پورې لاس ونیسي او په هغه پسې اقتدا وکړي. په دې کې هیڅ شک نسته که یو انسان هر څونه په یوه مثل اعلا پسې وګرځي، په یوه داسې رهنما او لارښوونکي پسې وګرځي چې د ژوند په ټولو چارو کې دي کامل او مثل اعلا وي، بېله شکه دغه پوروالی او کمال د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې پیدا کولای سي، ځکه الله جل جلاله د ټوله بشریت دپاره قدوه او لارښوونکی بللی دی. الله عز وجل فرمایي لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. دریم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت د خبرېدلو او زده کولو په واسطه انسان د کتاب الله په مفاهیمو او مقاصدو پوهېدلی سي، ځکه د قرآن مجید د ډیرو آیاتو ترجمه په هغه واقعاتو او حادثاتو سره معلومیږي کم چې دغه آیاتونه د هغه واقعو او حادثو په وخت او باره کې نازل سوي دي. نو تر څو چې وچاته د هغه واقعاتو حالات معلوم نه وي، د قرآن مجید په معنا او مقصد نسي پوهېدلی، ځکه د قرآن کریم ډېر آیاتونه د یوې خاصې واقعې یا خاص بیان دپاره چې په هغه وخت پورې تعلق لري نازل سوي دي. نو ځکه ترجمه یې تر هغو نسي معلومېدلی چې د وخت د نزول او سبب د نزول یې معلوم نسي، او د آیاتو د نزول سببونه تر هغو نسي معلومېدلی تر څو چې د محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم جون أو سيرت را معلوم نسي. سلرم دا سيرت پا معلومات سر مسلمان دا اسلامي صحي ثقافت أو معرفت دير حساي وزايك وليسي. پا ديكي هيت شك نستا چه دا اسلام دا مبادو دا پوهدولو دا پارا كدن دي كعقيدة كأحكام دي كأخلاق دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جون یو روشانه مجسد تصویر دی. پنځم د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په سیرت پوهیدل د یو اسلامي معلم او واعظ دپاره د تعلیم او تربیه په باره کې یو ژوندۍ نمونه او لارښوونه ده، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یو فاضل معلم، صادق ناصح او مهربان مربی و د دعوت په مختلفو مرحلو کې یې د تعلیم او تربیه وړ او مناسبه طریقې استعمالولې. پر دې ټولو سربیره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې د انسانیت ټول اړخونه که اجتماعي دي که فردي داخل او شامل دي. یو انسان په هر حالت کې که یو مستقل فرد وي یا د ټولنې یوه فعال عضو وي، د پوره کامیابۍ دپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و متابعت ته اړ او محتاج دی، ځکه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند موږ ته د یوه مستقیم یا پر لار برابر ځوان د سلوک او اخلاقو بې مثاله نمونې راښیي چې د خپل قوم او ملګرو سره څونه امین او څونه صادق و. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند د یوه واعظ په صفت یو بې مثاله نمونه دی چې خلق یې د الله جل جلاله ولارې ته په حکمت او موعظه حسنه سره وربلل، او خپل ټول طاقت یې د رسالت د رسولو په لار کې مصرفاوه. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ژوند د یو دولت د رئیس او حاکم دپاره ښه لارښوونکی دی چې په څونه هوښیاري او حکمت سره کارونه مخته بیول. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ژوند د یو مثالی او حق پرسته میړه دپاره لارښوونکی دی
چې د خپل شدي سره باید څنګه ژوند او گزاره وکړي. د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ژوند د یو پلار دپاره په عاطفه او مهربانی کې لارښوونکی دی. رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د زوجاتو او اولادو په حقوقو او واجباتو کې دقیق عدل کاوه. د هر چا حق یې د هغه د حاله سره سم او پوره ورکاوه. د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ژوند د یو حربي قومندان او صادق امیر دپاره لارښوونکی دی. د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ژوند د یو جامع مسلمان دپاره هغه چې په خپل ژوند کې صحیح تقسیم اوقات او په معاملو کې عدل ولري لارښوونکی دی، چې څونه د خپل رب عبادت وکړي او په عین وخت کې د خپلې کورنۍ او ملګرو سره لطف او د ښه طبیعت خاوند وي. داسې نور ډېر مثالونه سته. که غواړې چې بختور او کامیاب ژوند ولرې، نو خامخا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند ځان خبر که. ځکه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند خبرېدل بل څه نه دي بېله دغه انساني اخلاقو ښکاره کول چې دغه ټوله په هغه بې مثله نمونه او کامل بشر کې سره یو ځای سوي وه، او موږ یې خامخا و متابعت ته ضرورت لرو. که غواړې چې کامیابه او بختور ژوند ولرې، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم متابعت کوه. اوس نو کیدلای سي چې دغه پاک تاریخ د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د پیدایښت څخه راشروع کو، مگر ما دا بهتره ولیده چې تر دغه پاک میلاد د دمخه څخه راشروع سي، د پاره د دې چې دا را معلومه سي چې دغه لارښوونکي نور د پاره د دې چې دا را معلومه سي چې د دغه لارښوونکي نور تر راتګ د مخه د عربو ژوند او تاریخ څنګه او څه ډول وو، او بیا د وحیو په راتګ سره څنګه سو. هغه تغیر چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رسالت په واسطه یوازې په جزیرة العرب کې نه بلکې په ټول عالم کې راغلی دی، لوی او مهم تغیر دی. خو انسان ته دا فرق تر هغو نسي معلومېدلی تر څو د دغه پاک سیرت معلومات ورته ونسي. او شروع هم ډېره سخته ده. نه پوهېږم چې د کم ځای څخه یې راشروع کړم، ځکه د مخه تر اسلام د عربو تاریخ ډېر اوږد او لوی تاریخ دی. خو ما بهتره ولیده چې د هغه ځای څخه شروع په وکم کم چې الله عز وجل خپل معزز پیغمبر ابراهیم علیه السلام امر کوي چې خپله ښځه هاجر رضی الله عنها او د دې هغه کوچنی د تزوی اسماعیل علیه السلام بوزه او په مکه مکرمه کې یې پرېږده، چې دغه مکه بېله اوبو او بېله زراعته یوه خالي ډبرینه شله ده. او هغه وخت کعبه شریفه هم نه وه جوړه سوې، ځکه کعبه شریفه بیا په وروسته کې ابراهیم علیه السلام جوړه کړه. نو دغه شیله چې نوم یې مکه یا بکه دی، یوه خالي شیله وه چې نه هلته انسانان وه او نه د انسانانو د ژوند کولو شرایط موجود وه. هلته نه اوبه وې، نه زراعت، نه کلی و، نه کور، فقط غرونه او ډبرې دي. نو د الله جل جلاله په امر ابراهیم علیه السلام د خپلې ښځې او کوچني زوی سره د فلسطین څخه و مکه مکرمه ته راغلی، او هلته د بیت الله الحرام د مځکې سره خپله زوجه هاجر او خپل کوچنی زوی اسماعیل علیه السلام پر وچ دشت پرېښول او دی رهیسو. هاجر رضی الله عنها په تعجب کې سوه چې موږ څنګه دلته پرېږدې، دلته خو نه اوبه سته، نه خوراک، نه انسانان سته، نه زراعت، نه کلی سته، نه کور، او زما سره دغه کوچنی د تې هلک را سره دی. نو یې پسې ورږغ کړه، موږ څنګه دلته پرېږدې؟ ابراهیم علیه السلام هیڅ ژغ ونه کړي. دې بیا پوښتنه ځینې وکړه او ده علیه السلام ژغ نه کاوه. خو په آخر کې دې پوښتنه ځینې وکړه، آیا الله جل جلاله امر کړی یې چې موږ دلته پرېږده؟ ابراهیم علیه السلام ویل هو. دلته نو هاجر علیه السلام د هغه واقعي مسلمانې پر قسم چې اعتماد او توکل یې یوازې پر الله جل جلاله وي په پوره یقین سره وویل، الله مو نه ضایع کوي،
سرنګ چې دا د الله جل جلاله امر دی او الله عز وجل پر خپل بندگانو رؤوف او رحیم دی. نو بې له شکایت او تشویشه کښېنستل او ابراهیم علیه السلام رهي سو. تاسو ته خو هغه مشهوره قصه در معلومه ده، کم وخت چې د هاجر علیه السلام سره هغه د دې موجودې اوبه کمی چې ابراهیم علیه السلام ورپرې ایښي وې خلاصې سوې، نو دا د اوبو د پیدا کولو دپاره ولاړه سوه چې یا به دلته اوبه پیدا کم او یا به یو څوک ووینم، او خپل زوی یې د دغه اوسني زمزم د څا د منطقې سره پرېښاوه چې البته هغه وخت نه څا و نه اوبه. خدا د صفا و غونډۍ ته وختل او بیا د مروه غونډۍ ته ولاړه. دغه د اوبو په طلب کې او واره د صفا او مروه په مابین کې تګ او راتګ وکړي. ورونو، دغه د دې تګ او راتګ زموږ په دین کې د حج کوونکو او عمره کوونکو دپاره دیني شعار وګرځېدی، او دا د دغه مؤمنې ښځې یاد دی. اسلام و مؤمنې ښځې ته دغه اندازه شرف ورکړی دی چې د قیامت تر ورځې به نه هیریږي. بی بی هاجر علیه السلام په دغه تګ او راتګ مشغوله وه چې هلته جبریل علیه السلام د اسماعیل علیه السلام د پښو سره د الله عز وجل په امر دغه مځکه چې اوس هلته د زمزم څا دی په خپل وزر ووهل. مځکه وچاوده او اوبه ځینې راووتې. دا هغه د زمزم د ښکاره کېدو شروع او ابتدا ده، او دلته په دغه غرو کې د اول وار دپاره اوبه پیدا سوې. خدا واقعه هغه وخت پیش سوه چې په دغه وخت کې هلته په یمن کې د اوبو یو ډیر لوی بند چې صد معارب ورته ویل کېده نړېدلی و. او تاسو ته معلومه ده چې انسانان همیشه په هغه ځایو کې اوسیږي کم چې هلته اوبو وي، او دغه صد معارب یا د اوبو بند په یمن کې ډیر لوی او عظیم بند و، او د دغه بند پر شاوخوا ډیر انسانان اوسېدل، او دغه انسانان هم ټول عرب وه. ځکه د عربو اصلي وطن او ځای یوازې او یوازې یمن دی، بې له هغه کوچي عربو څخه چې یوې خوا او بلې خوا ته بتله نور ټول عرب یوازې په یمن کې وه، بل ځای نه اوسېده. نو ځکه د اصلي عربو اصلي وطن یوازې یمن دی، او بیا د هغه ځای څخه د دغه بند د نړېدو په سبب چې اوبه نیستې سوې د عربو یوې عربو یوې خوا او بلې خوا ته کوچ کړی دی. کم وخت چې صد معارب ونړېدی عرب د رزق د طلب دپاره وپاشل سوه، او هرې قبیلې د ځان د اوسېدلو دپاره یو منطقه اختیار کړه. د مثال پر ډول د ثقیف قبیله و طائف ته ولاړه، او طائف یې د ځان وطن وګرځاوه. غساسینه د شام و شاوخوا ته ولاړه، او د مناظره قبیله د عراق و شاوخوا ته ورسېده. دغه رنګه ټول عرب د لوږې او د رزق د طلب په سبب د خپل اصلي وطن څخه چې یمن دی یوې خوا او بلې خوا ته وویشل سوه. اوس چې جبریل علیه السلام مځکه په وزر ووهل او د زمزم اوبه پیدا سوې، بی بی هاجر علیه السلام دالته اوسیږي. عادت داسې دی، چیرې چې اوبه وي هلته مرغان هم وي. د دغه اوبو په سبب مرغان پیدا کیږي او سره راټولیږي. نو د زمزم د اوبو په سبب په دغه منطقه کې مرغان هم په هوا ګرځېدل. په دغه وخت کې د عربو یوه قبیله چې د جرهم قبیله نومېده د یمن څخه کوچ کړی دی او رهي دی، چې چیرې به اوبه پیدا کړي او هلته واوسیږي. دغه قبیله نږدې و دغه شیلې ته چې مکه نومېده تېرېده، ویلېده چې په هوا مرغان ګرځي. ویل دا مرغان دلته د کومې خوا راغلي دي؟ دلته خو هیڅ وخت اوبه نه وې. نو یې نفر ولېږل چې ولاړ سئ شاوخوا وګوري، شاید دلته اوبه پیدا سوي وي. نفر چې ولاړه اوبه یې ولیدې، او د قبیلې و مشرانو ته یې خبر راوړي چې هو دلته اوبه سته. د قبیلې مشران اوبو ته ورغله، او هلته د اوبو سره هاجر او اسماعیل علیهم السلام ولیدل چې فقط یوه ښځه او یو کوچنی هلک دی، نور هیڅوک نسته.
څرنګه چې دا خلق د همت او مړانې خاوندان و، نو یې د زمزم اوبه د هغې څخه په زور قبضه نه کړې، بلکې اجازه یې ځینې وغوښتل چې موږ به دلته واوسیږو. اوبه خو ستا دي او موږ به تا ته د دغه اوبو په مقابل کې اجوره درکوو. د دې هم خوښه شوه او دوی ته یې د اوسیدلو اجازه ورکړه. د الله عز وجل قدرت ته وګوره، اوبه یې ورته پیدا کړې او د نور رزق سبب هم پیدا سو، ځکه نور د معیشت شیان یې هغو پر ذمه واخیسته. اوس نو دغه د عربو قبیله چې جرهم نومېده په مکه مکرمه کې سکونت شروع کړي، او دا ځای د ځان دپاره وطن وګرځاوه، او د زمزم د اوبو دپاره یې یو حل تر دغه دا کعبه شریفه نه ده جوړه سوې، او اسماعیل علیه السلام چې عرب نه دی او عربي ژبه یې هم نه ده زده، ځکه ابراهیم علیه السلام دوی د فلسطین څخه دلته مکه مکرمې ته راوستلي وه، نو عربي ژبه یې دغه د جرهم د قبیلې څخه زده کړه. او کم وخت چې اسماعیل علیه السلام لوی سو، ښځه یې هم د دغه قبیلې څخه وغوښته، نو ځکه د اسماعیل علیه السلام اولادې ته عربي مستعرب ویل کېږي چې اصل عرب نه وه او بیا عرب سوه. همدارنګه زموږ پاک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه دی، او بیا نو ابراهیم علیه السلام کله ناکله څه موده ترمنځ دلته راتلی د خپل زوی او ښځې بي بي هاجر علیه السلام، تر څو چې اسماعیل علیه السلام شپاړس کلو ته ورسېدی، نو د الله عز وجل د طرفه و ابراهیم علیه السلام ته د کعبې شریفې د جوړولو امر وسو چې ته او ستا زوی اسماعیل علیه السلام کعبه شریفه جوړه کړي. او دوی هم کعبه شریفه جوړه کړه. خو کم وخت چې الله عز وجل و ابراهیم علیه السلام ته د کعبې شریفې د جوړولو امر کاوه، ورته وویل سوه چې د آدم علیه السلام پر بنا یې جوړه کړه. الله عز وجل د سورت آل عمران په شپږ نوي نمبر آیات کې فرمایي: ان اول بیت وضع للناس للذي ببكة، يعني خامخا هغا اول كور دا الله جل جلاله چې د خلقو د پاره ایشول سوی دی هغه کور دی چې په بکه کې واقع دی. ورونو، اصلا کعبه شریفه د آدم یا شیس ابن آدم علیه السلام په زمانه کې جوړه سوی ده، او بیا د نوح علیه السلام په توپان کې ونړېده. څرنګه چې کعبه شریفه د الله جل جلاله اولنی کور دی، نو خود د خلقو د عبادت دپاره د الله عز وجل کور کیږي. او کوم وخت چې ابراهیم علیه السلام بریفي اساس یا تاداو کندی، واقعا یې په مځکه کې هغه د آدم علیه السلام اساس پیدا کړي او پر هغه اساس یې جوړه کړه، دا د کعبې شریفې د جوړولو ابتدا او شروع سوه. خو د جوړولو په وخت کې چې ابراهیم علیه السلام دغه یو دیوال و آخر ته ورساوه او اوس دغه بل دیوال جوړوي، دلته خو کنج پیدا کیږي چې د دغه کنج څخه د بنا او جوړولو اصل او اساس نقشه او رجه اخیستل کیږي، او نوره بنا د دغه کنج څخه سمه او صحیح جوړېدلی سي. نیم علیه غوښته په دغه کنج یوه لو قوي او مناسبه ډبره کښیږدي، نو یې اسماعیل علیه السلام ولیږي چې ولاړ سه شاوخوا وګوره چې د دغه کنج دپاره یوه مناسبه ډبره پیدا کړي. اسماعیل علیه السلام لاړی او وګرځېدی، څو د دغه ځای دپاره یې وړ او مناسبه ډبره نه کړه پیدا. بیرته راغلی، ویلی ده چې د پلار سره یوه ډیره مناسبه او هغه قسم ډبره چې دوی غوښته پرته ده. اسماعیل علیه السلام ویل: دا ډبره دې د کومه کړه؟ ابراهیم علیه السلام ویل: دا د الله عز وجل د طرفه راغله. ورونو، دغه ډبره هغه اجر اسود دی چې د جنت څخه راغلی دی، او د جنت ډبره ده چې د کعبې شریفې په بنا کې کعبه دغه ډبرې څخه ناسوه. او ابراهیم علیه السلام چې به یو څه دیوال جوړ کړي، نو به شاته ولاړ او د یو څه لیرې فاصلې څخه به ورته کتل چې آیا دیوال سم دی، کوش خو نه دی، او دلته به ښه وخت ولاړ و فکر بې واهه. نو ځکه دغه ځای ته مقام ابراهیم ویل کیږي. الله عز وجل د سورة البقره په 115 نمبر آیات کې فرمایي:
واتخذ ما إبراهيم صل، يعني أي مؤمنانو ده إبراهيم عليه السلام ده دريدول زاي ده المانزة طواف أو دعاء زاي وقرزوي چدا زاي ده كعبي شريبي ده صحي جوله ولو ده پار ده إبراهيم عليه السلام ده فكر زاي دي. نو ځکه دغه مقام د کعبی شریف څخه یو څه لیرې واقع دی، ځکه د لیرې څخه د دیوال برابری او کوژوالی معلومیږي. همدارنګه مقام ابراهیم و هغه ډبرې ته ویل کیږي چې د کعبی شریف د جوړولو په وخت کې ابراهیم علیه السلام پر درېدی، او په دغه ډبره کې د ابراهیم علیه السلام د پښو نقشې او علامې هم سته، او دغه ډبره هم د جنت څخه راوړل سوې ده. اوس چې کعبه شریفه جوړه سوه د ډبرو یوه خونه ده، نو خلق د عبادت دپاره ولې او څنګه ورته راسي؟ دلته بیا و ابراهیم علیه السلام ته الهي امر وسو چې خلق و بیت الله الحرام ته په حج کولو خبر که. الله عز وجل د سورة الحج په 8 نمبر آیات کې فرمایي وأذن في الناس يأتوك رجالا، یعنی په خلقو کې د حج د ادا کولو دپاره غږ وکړه چې تا ته به د هر ځایه څخه حاجان راسي. ابراهیم علیه السلام وویل الهي زه څنګه کولای سم چې ټول خلق خبر کم؟ زما آواز به و ټولو خلقو ته څنګه ورسیږي؟ د الله عز وجل د طرفه ورته وویل سوه یا ابراهیم پر تا ناره ده او پر ما یوه خلقو ته رسول دي، ته فقط غږ وکړه دا چې و خلقو ته څنګه رسیږي دا زما ته فقط از کوره معموریه. نو ابراهیم علیه السلام د عرفات و غره ته ولاړی او لوړ و غره ته وختی، په حج کولو سره یې نارې کړه چې ای خلقو د بیت الله شریف حج پر تاسې فرض دی. نو د دې سببه عرفات د حج په شعائرو کې راغلی دی او د حج مهم رکن دی، ځکه عرفات د خلقو د حج کولو دپاره د اعلان او خبرتیا ځای دی. اوس نو د الله جل جلاله د امر سره مطابق ابراهیم علیه السلام په حج کولو سره اعلان وکړي، او الله عز وجل دا د آواز تر مشرقه او مغربه ورساوه. دا د الله عز وجل د طرفه څخه معجزه وه چې ټولو خلقو د ده آواز واورېدی. همدارنګه الله جل جلاله د ټولو انسانانو په زړو کې د کعبی شریف حب او محبت، تعظیم او تکریم ورواچاوه. ورونو د الله عز وجل کارونه داسې وي او داسې دي چې زموږ تر عقل لوړ وي. او بیا نو خلق د حج کولو دپاره د دنیا د اطرافو څخه خاصتا د جزیرة العرب څخه په ډلو ډلو همیشه ورته راتله حج او د الله عز وجل عبادت بیکاوه. هر کال حج کدی د کعبی شریف تعظیم او احترام کدی. دا د الله جل جلاله قدرت او معجزه ده. کنه د هیڅ انسان په واسه نه ده پوره چې د ډبرو و خونې ته دی دونه عزت او اعتبار ورکی. اوس نو کعبه شریفه معززه سوه او د ابراهیم علیه السلام دین نشر سو. توحید او د یوه الله عز وجل عبادت په خلقو کې شروع سو. ټول عرب د ابراهیم علیه السلام پر دین وه، او د ټولو عقیده د وحدانیت وه. یوازې او یوازې د الله جل جلاله عبادت کېدی، هیڅ کافر او مشرک نه و موجود. خو عمر دی تیریږي، څه وخت او زمانه پر دغه حال تیره سوه تر څو چې د خزاعه په قبیله کې د عمر ابن لحی په نامه سره یو نفر پیدا سو. ورونو خزاعه د عربو یوه بله قبیله ده، او دغه عمر د دغه قبیلې رئیس او سردار و. دغه عمر ابن لحی د جرهم د قبیلې سره چې پر مکه مکرمه امیران و جنګونه شروع کړه. غواړي چې د کعبې شریفې تولا او د مکې مکرمې امریت ځینې واخلي، او د دغه دوو قبیلو په مابین کې ډیر لوی جنګ پیښ سو. خو په آخر کې د جرهم قبیلې ماته وخوړه، او د مکې مکرمې تولا او امریت د خزاعه د قبیلې لاسته ورغله. د دغه جنګو او ماتې په نتیجه کې د جرهم د قبیلې ډیر نفر د مکې مکرمې څخه ووتل، او ځینې یې دالته پاته سو.
په مقام مکرمه کې استوګنه کول، مګر کارونه او آمریات ټول د خزعه د قبیلې په لاس کې وه. خو کم وخت چې د جنگ په جریان کې د جرهم قبیله په خپله ماته پوسوه، نو یې غوښته چې د خزعه قبیلې ته په مقام مکرمه کې مشکلات او تکالیف جوړ کړي او د دوی ژوند ورسخت کړي او دا تکلیف د اوبو په سبب ورته پیدا کړي. ورونو، هو، د مکې مکرمې د ښار عزت او عظمت، لویي او حرمت په کعبه شریفه سره دی، خو د خلقو ژوند یې د زمزم په اوبو سره و. که اوبه مې وي بیا هلته ژوند تریخ دی. نو د جرهم قبیلې د دغه مقصد د پاره د جنگ په وخت کې د زمزم څا پټ کړي. هغه په کعبه شریفه کې پرتې خزانې یې سره د هغه دوو دانو اوسیو چې د سرو زرو څخه جوړې سوې وې او په کعبه شریفه کې پرتې وې ټول ودغه وڅا ته ور واچول او د څا یې نښه او علامه نه پرېښول. کم وخت چې د خزعه قبیله مکې مکرمې تصرف او آمریت په لاس کې واخیستې، د زمزم د اوبو یې هیڅ اثر نه کوي پیدا. نو مجبوره سوه اوبه بیا د مکې مکرمې د ده باندې څخه راوړلې. د خزعه قبیلې د مکې مکرمې آمریت لاسته راوړی، خو زمزم نه سو ورپات، ځکه هغه پټ او شخ کړه سو. تر هغه وخته ورک او پټ و چې دوهم وار بیا زموږ د پاک پیغمبر محمد صلی الله علیه و وسلم نیکه عبدالمطلب وکیندی. ورونو، دا د زمزم د څا د پټېدو قصه وه چې پر مکه مکرمه د خزعه د قبیلې د تسلط په سبب د جرهم د طرفه پټ سو. او پر مکه مکرمه د خزعه د قبیلې تسلط تر درې سوه یا په بل روایت تر پنځو سوه کلو پورې دوام کړی دی. خو په شروع کې د خزعه د قبیلې مشر او رئیس چې عمر بن لحی نومېدی د مکې مکرمې حاکم مطلق وګرځېدی او د ده د امر څخه هیڅ سرکشي او نافرمانی نه کول. د دغه امر ډېر مالداره او سخي سړی و. د حاجانو خواړه یوازې ده د خپله ماله ورکول او د حاجانو دپاره اوبه هم یوازې ده په خپل مصرف برابرولې. او دا هم تاسې ته معلومه ده چې د زمزم د پټېدو په سبب اوبه د مکې مکرمې د ده باندې او د لیرو ځایو څخه راوړل کېدې. خدا کارونه د پر خپله غاړه اخیستې وه او دغه عمر بن لحی دونه معتبره و چې هر امر یې د خزعه د قبیلې د خزعه پر قبیلې او د مکې مکرمې پر اوسیدونکو او د مکې مکرمې حاجانو داسې قبلاوه لکه دینی او شرعي اوامر. هیچا د ده د امر نافرمانی نه کول. یو وخت د وختو دغه عمر بن لحی شام ته په سفر لاړی او هلته د شام په حدودو کې یوه قبیله وه چې د عمالیق قبیله نومېده او دا قبیله بتپرسته وه، د بوتانو عبادت یې کاوه. خو تر دغه وخته عربو نه بوتان پیژندل او نه د بوتانو عبادت کاوه، بلکې ټول موحدین او د حضرت ابراهیم علیه السلام پر دین وه. نو دغه عمر بن لحی د عمالیق د قبیلې څخه پوښتنه وکړه چې دا څه شی دی. هغو ورته وویل چې دا الهه او خدایان دي، کم وخت چې پر موږ لوږه او کاختي راسي ډوډۍ راکوي او کم وخت چې یو قوم پر موږ حمله وکړي او جنگ راسره کوي دوی زموږ کومک کوي، بارانونه راباندې اوروي او بالاخره الله ته مو نږدې کوي. عمر بن لحی ډېر په تعجب کې سو او دا خبرې یې پر دماغ برابرې ولګېدې. نو ویل ما ته هم یو بت راکړي، ښایي چې زموږ کومک هم وکړي، ځکه موږ په مکه مکرمه کې اوبو ته ډېر ضرورت لرو. دوی ویل ښه دی. نو یوه ده ته یو بت ورکړي چې هبل نومېدی. دا هغه اول بت دی چې و جزیرة العرب ته داخل سو. عمر بن لحی دغه بت و مکې مکرمې ته راوړي او په کعبه شریفه کې یې کښېښاوه. خلق یې د دغه بت په عبادت امر کړ، خلقو یې هم دا امر ومانه. اوس نو عمر بن لحی نوی اوامر صادروي چې هغه اوامر یې د توحید او د ابراهیم علیه السلام د دین څخه مخالف وه.
او بیا نور بوتان چې الها او خدایان یې بلل و جزیرة العرب ته راوړ، او هر قبیله یې امر کړه چې د ځان دپاره به یو بت اختیاروي او په کعبه شریفه کې به د هغه بت عبادت کوي. بیا یې بل امر صادر کړي، ویل تاسې خو په خپلو کورو او کلو کې هم عبادت کوي، خو دا نه ده جایزه چې د بل شي عبادت وکړي بېله د مکې مکرمې د بوتانو څخه د یوه بت. نو پر هر چا دا لازمه ده چې د مکې مکرمې څخه یوه ډبره ورسره واخلي او هلته په خپل کور او کلي کې د هغې ډبرې عبادت وکړي. عربو هم دا امر ومانه او هر یوه د مکې مکرمې څخه یوه ډبره ورسره واخیسته او هلته په خپل کور کې بیې و هغې ډبرې ته عبادت کاوه، حتی د هغې ډبرې عبادت بیې کاوه، چې دا نو په عربو کې د توحید پر ځای د بوتانو د عبادت شروع او ابتدا. د عمر بن لحی په امر سره بوتپرستي شروع سوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه عمر بن لحی په باره کې فرمایي: رأيت عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي يجر قصبه في النار. يعني عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي ولدي تخبلي كل ما باورك كشوي دا ولي زكدي هغه سوک دی چې د عربو دین ته تغیر ورکي. تر دغه دمخه ټول عرب پر توحید او لطفا فتا واړوه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي چې عمرو بن عامر بن لحی الخزاعمی ولدی چې خپل کلمه په اور کې کشوي. دا ولی ځکه دی هغه څوک دی چې د عربو دین ته تغیر ورکوي. تر دغه د مخه ټول عرب پر توحید او د ابراهیم علیه السلام پر دین وه. اول سړی چې د دوی دین یې په شرک او بدپرستی ورواړاوه دغه عمرو بن لحی خبیث و، او بیا یې د حج او عمرې و تلبیې ته تغیر ورکړي. د مخه عربو تلبیه داسې ویل: لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. چې دا د اسلام او تلحیب او توحید تلبیه ده. خو عمرو بن لحی خبیث په آخر کې دغه د شرک جمله پر زیاته کړه چې لا شریک لک الا شریکا هو لک تملکه و ما ملک. د شرک جمله ده، خو دغه د شرک جمله د توحید پر تلبیه زیاته. او بیا یې د حیواناتو په باره کې پر عربو نور نوي امرونه جاری کړه، هغه دا چې ځینو حیواناتو ته باید د احترام پس وکتل سي او مقدس وبلل سي، د هغو څخه باید کار وانخیستل سي، او د ځینو غوښې هم باید ونه خوړل سي، او د ځینو غوښې نر انسان خوړلی سي خو ښځو ته حرامې دي، او د ځینو غوښې یا شیدې بله میلمه بل چا ته حرامې دي. چې د هغو د جملې څخه یوه بحره ویل کېده، یعنی دا حیوان ته، یو بل حیوان ته بیا حامی ویل کېده، ته سائبه ویل کېده، او بل ته وسیله ویل کېده، او داسې نور نومونه یې پر کښېښول. مثلا سائبه هغه اوښه وه چې لس لوڼې یا جونګیانې یې پرله پسې زیږولي وای او په مابی کې یې نر جونګی نه وای. نو پر دغه اوښه نه څوک سپرېده نه بار پر وړي، نه د هغه وړي شول کېدې، او نه دغه اوښ شیدې چاچلې بېله مېلمه څخه. او که بیې تر لسمې جونګۍ وروسته بله یولسمه جونګۍ وزېږول، و هغې ته بیا بحیره ویل کېده. د هغې غوږ بهیې ورچاک کړي او د خپلې مور سره بهیې ایله کړه.
پر هغې هم نه څوک سپرېده، نه د وړوی څخه کار اخیستی او نه چا شیدې چښلې بې له میلمه څخه. دا هم داسې وه لکه د دې مور چې ودې ته بحیره ویل کېده او د صائبې لور وه، او وسیله هغه میږ وه چې پنځه واره به پرله پسې غبرګه لنګه سوه، او د هر وار دواړه بچان بې ښځې وری وې. په پنځه سوه واره کې بې نر وری نه وزېږولی. نو دوی به ویل چې دا ورسېده، نو که به دغه وسیلې تر دغه وروسته بل بچی وزېږاوه، د هغه د غوښو خوړل د مشرکانو و نورو ته روا وو، خو ښځو ته نه وو روا. او که به بیا مردار سو، یعنی په خپله به مړ سو، نو ښځو ته هم خوړل روا وه. او حامی هغه ځوان نر اوښ وو چې د ده د ختلو په واسطه به پرله پسې لس ښځې جنګانې وزېږېدلې، نو د ده شا د بار او سپرېدو څخه وساتل سوه چې د حامی هم دغه ترجمه ده، او نې د وړوی څخه کار اخیستل کېدی، فقط په اوښانو کې به د ختلو دپاره ایله وو. نو الله عز وجل د مشرکانو د دغه کار په باره کې د سورة المائده په 103 نمبر آیات کې فرمایي: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. يعني الله عز وجل يو د بحيرة د سائبة د وصيلة أو د حام سخة نجرى واكري در هغه کسان چې کافران سوي دي پر الله جل جلاله افترا کوي، د ځانه باطلې خبرې پورې تړي، او ډېر د دوی په حق او باطل نه پوهېږي. نو عمر بن لحي داسې نور ډېر شیان و دوی ته د دین او شریعت پر قسم کښېښول او په دوی کې رواج کړه. حتی نور بوتان یې هم و کعبې شریفې ته د الهو په نامه سره راوړه، او نور لوی لوی بوتان چې کعبې شریفې ته راوړه سوه په دغه نومو سره یادېدل. اول ود چې د بني کلب د قبیلې دپاره وو او هغو یې عبادت کاوه، دوهم سواع چې د هوزیل د قبیلې دپاره وو او هغو یې عبادت کاوه، دریم یغوث چې د طی د قبیلې او اهل جرش دپاره وو او هغو یې عبادت کاوه، څلرم یعوق چې د همدان د قبیلې دپاره وو او هغو یې عبادت کاوه، پنځم نصر چې د یمن دپاره وو او هغو یې عبادت کاوه. الله عز وجل د سورة نوح په 23 نمبر آیات کې فرمایي: ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا. اصلا دا د نوح علیه السلام د قوم د بوتانو نمونه دي، او هر بت یې د یوه خاص مقصد دپاره خاص کړی وو، خو دغه بوتان بیا په عربو کې رواج او جوړ سوه. او په هندوستان کې هم د غرنګ بوتان د بشنو، برهما، اندر، شپو، هنومان او په نورو نومو سره مشهور دي. او د دغو بوتانو په یوه قبیله پورې خاصوالی د عمر ابن لحی په امر سره وسوه، مګر هوبل هغه بت چې اول راوړه سوی وو هغه د قریشو دپاره وو، او هغه عجیب ترین د دغه الهه یا خدایانو د دوی په قول اساف او نائله دي. چې د دغه دوو بوتانو قصه پخوا پیښه سوې وه، هغه دا چې اساف د یوه سړي نوم وو او نائله د یوې پیغلې نوم وو چې دواړه د یمن وه. دوی دواړو یو د بل سره مینه او محبت درلوده. اساف د نائلې و پلار ته مرکه وکړه، خو د نائلې پلار نه کړه قبوله. نو دوی دواړو د ملاقات وعده د راتلونکي حج په موسم کې سره وکړه، چې حج ته به ځو او هلته به سره وینو. د وعدې سره سم دوی د حج په موسم کې سره یو ځای سوه، او په یو فارغه وخت کې یې د کعبې شریفې په شاوخوا کې زنا وکړ. اولا خو زنا د لویو ګناهو څخه ده، بیا نو کعبې شریفې ته نږدې، نو الله عز وجل دوی دواړه په خپل قدرت ډبرې وګرځول، نو د ډبرو انسانان پاتې سوه چې ودې ته هم بت ویل کېږي. د هغه وخت د مکې مکرمې حاکمانو دغه دوه بوتان د خلقو د عبرت دپاره پر صفا او مروه کښېښول. اساف یې پر صفا
او نایلیه پر مرواک ششول او قصای و هر چات معلومه و عبرت به پاخستی چې دغه دو نفرو و کعبی شریف ته نږدې پحشا کړې ده او ډبره سوه. خو پر دې قصه ډېر وخت تیر سوی و. هر څوک د دغه دوو ډبرو یا بوتانو په تاریخ نه و خبر. خو د عمر ابن لحی په امر دغه دوه بوتان اساف او نائله د صفا او مروه څخه و کعبی شریف ته نږدې یوړه سوه او خلق د هغو په عبادت امر کړه سوه. چې دا دوهم د عمر ابن لحی په امر د خدایانو و جملې ته ورداخل سوه. العیاذ بالله. ورونو دا د عربو پخوانی ژوند و او دا د دغه مشرکانو خدایان و. د عربو تر جاهلیت پورې یوه قصه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به د خپل خلافت په وختو کې په مجلس کې ناست و او ځینې وخت به بېله سببه وخندل. خو یو وخت یو چا پوښتنه ځینې وکړه، ویل یا امیر المؤمنین، وینو دي چې ځینې وخت بې سببه خاندې، دا ولې؟ سیدنا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ویل د جاهلیت په وختو کې عادت دا و، کم وخت چې به څوک د مکې مکرمې څخه د باندې وتی نو به د مکې مکرمې څخه یوه ډبره ورسره واخیسته او په سفر کې به د هغې عبادت کاوه. خو زه یو وخت په سفر ولاړم او ډبره مې هېره سوه، نه مې راسره واخیسته. کله چې د عبادت کولو وخت راغلی زما سره خو د مکې مکرمې ډبره نه وه، اوس نو څنګه عبادت وکم؟ ومې کتل د مکې مکرمې خرما راسره وه، نو مې د دغه خرما څخه یو بت جوړ کړي او دغه د خرما د بت عبادت مې کاوه. کم وخت چې هغه نوره خرما راسره خلاصه سوه او د خوړلو دپاره شی نسو راته پاته، وږی سوم، نو مې دغه خپل معبود او د خرما څخه جوړ سوی اله وخوړی او پر دغه خپل پخوانی جاهلیت او ناپوهی خندا راسي چې دا څنګه آلیحه او دا څنګه دین و. ورونو دغه د جاهلیت د ژوند یو څه حالات د دې دپاره بیان سوه چې په دې پوه سو چې اسلام په ټول عالم او جزیرة العرب کې څونه تغیر راوستی. اوس به دا بیان درته وسي چې یهودیت او نصرانیت څنګه و جزیرة العرب ته داخل سوه. دا خو د بوتانو راتګ و. اصلا جزیرة العرب ټوله د ابراهیم علیه السلام پر دین او پر وحدانیت وه. بوتان خو په دغه شکل سره د عمر ابن لحی په واسطه ورته راغله. نو دلته بیا یهودیت او نصرانیت څنګه راغلی؟ او بیا د فرس یا فارسانو حکومت څنګه دلته راغلی؟ ورونو تاسو ته معلومه ده کم وخت چې د سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم بعثت وسو، هغه وخت فارسیانو پر یمن حکومت کاوه او د نجران خلق نصارا وه. د یمن ځینې حصې یهودیان او ځینې حصې یې نصارا وه. دغه ادیان دلته څنګه داخل سوه؟ په عربو کې خدا شیان نه وه. په پخوا کې ټول عرب موحدین او د ابراهیم علیه السلام پر دین وه. اوس به د دغو ادیانو د راتګ بیان درته وسي. هغه دا چې یثرب ته چې په وروسته کې یې نوم مدینه منوره سو او خیبر ته د شام څخه ځینې یهود راغله او دا ځایونه یې د ځان وطن وګرځول او هلته په یمن کې هم ډېر یهود وه. خو اوس به هغه واقعات درته بیان سي چې یهود او یهودیت څنګه و یمن ته راغله. قصه ډېره اوږده ده، مګر ډېر تاریخ پوهان یې د ربیع ابن نصر په قصه سره شروع کوي. هغه داسې، ربیع ابن نصر چې د یمن پاچا و، ده یو خوب ولیدی چې دغه بیان او دغه قصه د تاریخ ټولو علماو لکه طبري، ابن کثیر، ابن الاثیر او تقریبا ټولو مؤرخینو ذکر کړی ده. کم وخت چې پاچا خوب ولیدی، څرنګه چې په هغه وختو کې نجومګران، جادوګران او کاهنان پر خلقو او د خلقو پر عقایدو او عباداتو مسلط وه. دا ولې مسلط وه؟ ځکه کم وخت چې شرک او کفر په عالم کې نشر سوه او الهي دین پټ او رکسو،
نو خیالات او اوهام په خلقو کې نشر سوه. په دغه سبب جادو او جادوګران، منجمین او کوډګران د اعتبار خاوندان سوه. د خلقو د رجوع ځای دوی وګرځېده. کم وخت چې د یمن پاچا خوب ولیدی، نو یې د خوب د ترجمې دپاره جادوګرانو او منجمینو ته رجوع وکړ او د هغو څخه یې کومک وغوښتی. قصه ډېره اوږده ده. مقصد دا چې هغو ورته وویل ستا د خوب معنا دا ده چې حبشان به یمن ونیسي. پاچا ویل دا به څه وخت پیښه سي؟ دوی ویل شپېته یا اویا کاله وروسته. پاچا پر خپلو اولادو او لمسیانو وبېرېدی چې دا ټوله به د حبشیانو په لاس وژل کېږي. نو یې اراده وکړه چې خپله اولاده د یمن څخه و عراق ته نقل کړي، او په عراق کې یې حیره چې د یوې منطقې نوم دی د خپل اولاد د سکونت دپاره اختیار کړه. حیره په عراق کې د نجف او کوپې په مابین کې د یوه ښار نوم دی. نعمان ابن منذر د هغه وختو د عراق مشهوره پاچا د دغه ربيع ابن نصر د اولادې څخه دی، ځکه ربيع ابن نصر خپله کورنۍ هلته نقل کړه او بیا د ده د اولادې پاچاهي هلته پاته وه. دغه نعمان ابن منذر بیا زموږ په وروسته کیسه کې راځي، په یاد یې ولرئ. څه موده وروسته دغه ربيع ابن نصر پاچا چې دا خوب یې لیدلی و مړ سو، او د ده زوی د ده پر ځای کښېناستی او پاچاهي د ده په اولاده کې پاته سوه، تر څو د ده په اولاده کې یو نفر د تبان ابن اسعد په نامه سره پاچا سو، او تبع ورته ویل کېده. تبع اصلا تبع د یمن د پاچاهانو لقب، یعنی د یمن و هر پاچا ته تبع ویل کېده، او د روم و هر پاچا ته قیصر ویل کېده، د فارس و هر پاچا ته کسرا ویل کېده، د حبشه و هر پاچا ته نجاشي ویل کېده، او د مصر و هر پاچا ته فرعون ویل کېده. نو د هر ځای پاچا خاص لقب درلود. دغه د یمن پاچا تبان اسعد چې لقب یې تبع و د یمن د مشهورو پاچاهانو څخه دی، ډېر لوی شان او شوکت یې و. ټوله یمن د ده تر لاس لاندې و، غني او سخي سړی و. نو ده به همیشه سفرونه کول، د یوه ځای څخه به بل ځای ته د سیاحت او تجارت دپاره تلی. یو وخت د یمن څخه و شام ته رهي سو. په لار کې یې خپل زوی په یثرب کې چې اوس مدینه منوره ورته ویل کېږي د تجارت د ځینو کارو دپاره پرېښاوه، او دی شام ته ولاړی. خو دلته د تبع د زوی او اهل یثرب په مابین کې اختلاف پیښ سو. څو تر جنګه ورسېده او د تبع زوی په جنګ کې ووژل سو. کم وخت چې و تبع ته دا خبر ورسېدی چې زوی دې ووژل سو، نو د شام څخه بیرته راوګرځېدی، غواړي چې د خپل زوی قاتلانو ته بلکې ټول اهل یثرب ته جزا ورکړي. دلته نو د اهل یمن او اهل یثرب په مابین کې جنگ شروع سو، او جنگ ډېره موده دوام وکړي. مګر تبع په دې جنگ کې یو ډېر عجب کار ولیدی. هغه دا چې د یثرب خلقو به د ورځې د دوی سره جنگ کاوه. کم وخت چې به ماښام سو او دوه لشکره به سره لیرې او جلا سوه، نو د یثرب خلقو به دوی ته ډوډۍ او سرخانونه رالیږل، او د میلمه پر ډول به د دوی عزت کاوه. تبع ډېر په تعجب کې و چې دا څنګه خلق دي، د خپلو دشمنانو عزت کوي او ډوډۍ ورکوي، څوک دونه سخا او کرم لري؟ مګر بیا هم تبع نیت کړی و چې د خپل زوی بدله او انتقام واخلي. جنگ دغسې دوام درلود تر څو چې د یهودو د علماو څخه دوه نفره و تبع ته ورغله، او غوښته یې چې د ده سره خبرې وکړي. ده هم اجازه ورکړه او سره کښېناستل. یهود ورته ویل ته څه اراده لرې چې دونه جنگ کوې؟ تبع ویل غواړم چې دغه یثرب خراب کم. دوی ویل دا کار نسی کولای، قسم په الله چې الله جل جلاله به دې د مخه تر دې چې ته یثرب خراب کړې
تا هلاكي تبع ويل چه دا سنگه در تا معلومه سوا دوی ويل دا وطن دا نبی دا هجرت زای دی دا غزای تا با نبیول آخر زمان هجرت را کوي دا شار نخرابیج او نی خراب ولی سه تبع پشتنه وکړه چې تاسی په دې حال څه خبر واست تاسی دا معلومات دا کمی خواه حاصل سوا د یهودو علما وویل دا زموږ په تورات کې راغلی دي ورونو دا دې تاسې ته معلومه وي چې د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم یوه علامه نه بلکې ډېرې علامې د یهودو سره په تورات کې لیکلي او موجودې وې او د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د وخت ټول یهود پوهېده چې دا هغه وعده سوی نبی دی مګر د عناد او عداوت حسد او غرور په سبب یې ایمان نه راوړي نو کم وخت چې دغه د یهودو علماو و تبع ته دا بیان وکړي او تبع تر اوسه تورات نه پیژندي نو یې د تورات په باره کې پوښتنې ځینې وکړې یهودو هم خپل دین توحید او تورات په باره کې پوره معلومات ورکړه او ټول شیان یې په تفصیل سره ورته بیان کړه د تبع پر طبیعت دا خبرې ښې او برابرې ولګېدې ده هم د یهودیت دین اختیار کوي او یهودي سو د یثرب خرابول یې پرېښول او مخ پر یمن رهي سو تبع د یمن و طرف ته رهي سو خو په لار کې و مکې مکرمې ته نږدې یوه قبیله وه چې د هذیل قبیله نومېده د دې قبیلې او د قریشو په مابین کې پخوانۍ دښمنۍ پرتې وې څو واره جنګونه سره کړي وه او د غرنګه اهل یمن هم نه و خوښ نو یې فکر وکړي چې داسې یوه حیله او چم جوړ کړي چې دواړه هغه قومونه چې د دوی نه ده ورسره جوړه ضرر او دا او تاوان ورورسوي او په جنګ یې سره اخته کړي نو د هذیل د قبیلې مشران و تبع ته ورغله او ورته ویې ویل غواړې چې د جواهراتو سرو او سپینو زرو او خزانو خاوند سې تبع ویل هو څوک دی چې جواهرات او خزانې یې نه وي خوښ نو دوی ویل په دې کلي کې یوه خونه ده چې خلق یې احترام او عزت کوي او دغه خونه په جواهرو او سرو زرو ډکه ده ورونو حقیقتا هم په کعبه شریف کې هر څه پراته وه خلقو د کعبې شریفې د احترام په سبب خزانې پکښې ښخولې حتی د سرو زرو دوې دانې اوسۍ هم پکښې پرتې وې د تبع طمع پیدا سوه او لشکر یې د جنګ دپاره تیار کړي غواړي چې پر مکه مکرمه حمله وکړي کعبه شریفه ونړوي او خزانې یې واخلي هغه دوه نفره د یهودو علما هم د تبع سره په دې سفر کې ملګري وه ځکه ده ورته ویلي وه چې تاسې زما سره یمن ته ولاړ سئ او زما قوم ته یهودیت او د یهودیت احکام وروښوئ دغه علما چې د جنګ دپاره د لشکر تیاری ولیده نو تبع ته ورغله ویل څه کوې او د څه اراده دې ده تبع ویل غواړم چې پر دغه کلي حمله وکم او هغه شیان چې په دغه خونه کې پراته دي هغه واخلم دوی ورته ویل په والله دغه د هذیل قبیلې بل غرض او مقصد نسته بېله ستا د مرګ او هلاکت څخه تبع ویل څنګه علماو ورته ویل دا بیت الله دی د ټوله مځکې پر مخ د الله عز وجل بل کور او حرم نسته بېله دغه کوره دغه قبیلې چم درته جوړ کړی دی او غواړي چې تا ووژني تبع ویل نو څنګه وکم علماو ویل عزت یې وکه تواب پر وکه تبع ویل تاسې یې ولې عزت نه کوي او تواب نه پر کوي دوی ویل موږ یې عزت کوو او تواب مو هم پر کاوه خو دغه د مکې خلقو کعبه شریفه په بوتانو ډکه کړې ده او موږ موحدین او عالمان یو موږ ته دا نه ښایي چې پر بوتانو تواب وکړو تبع د دې خبره ومنل او مکې مکرمې ته ورغلې د کعبې شریفې عزت او احترام وکړي تواب یې پر وکړي بیا نو هلته بدوسو خوب یې لیدی
چې په کعبه شریف په پوش اغوندي. تر دغه وخته کعبه شریف په لسه وه، چا پوش نو په اغوستی. نو تبع امر وکړي چې د کعبې شریفې دپاره د یوه ښه پشمي ټوکر څخه پوش جوړ کړئ. پوش جوړ کړه سو او کعبه او په کعبه شریفه واغوستل سو. خو تبع بیا بل خوب ولیدی چې و کعبې شریفې ته تر هغه اول پوش بل ښه او بهتر پوش ورکوي. نو یې امر وکړي چې د ملائل د ټوکره څخه پوش ور جوړ کړئ، چې دغه ملائل د هغه وخت د ټوکرانو هغه تر ټولو ښه او نازک ټوکر و. دا نو د کعبې شریفې هغه اول پوش و. او تبع اول سړی دی چې په کعبه شریفه یې پوش اغوستی دی، چې د دغه تبع نوم تبان ابن اسعد دی او د یمن پاچا و. بیا نو هر کال عربو و کعبې شریفې ته پوش ورکاوه او نوی پوش به پر هغه زاړه پوش سربیره په اغوستی. او دغه طریقه چې پوش سربیره پر پوش د عبدالمطلب تر زمانې پورې پاته وه. کم وخت چې عربو ته دا فکر او احساس پیدا سو چې شاید د کعبې شریفې بنا د دغه پوشو د دروندوالي په سبب ونړیږي، نو یې زاړه پوشونه ټول ځینې ایسته کړه او هر کال زوړ پوش ځینې کاږي او نوی پوش په اغوندي. دا د کعبې شریفې د پوش په باره کې معلومات وه چې څنګه اول شروع سو او چا شروع کی. کم وخت چې تبان ابن اسعد بیرته یمن ته ورسېدی، خپل قوم یې یهودیت ته دعوت کی. هغو انکار وکړي، ویل څنګه خپل دین پرېږدو؟ ورونو، د یمن خلقو او د تبع قوم مستقل دین نه درلودی. د نورو عبادتو تر څنګ یې د اور عبادت هم کاوه. اور یې مقدس باله، د اور یې عزت او احترام کاوه. حتی اور د دوی قاضی هم و. څنګه؟ هغه داسې چې دوی د اور یوه خونه درلوده، په هغه خونه کې به همیشه اور بل و. که به یو وخت د دوی په مابین کې دعوه، اختلاف او خصومت پیښ سو، نو به مدعی او مدعی علیه، یعنی د دعوې دواړه طرفه، دغه د اور خونې ته ورغله او د خونې دروازې ته به ودرېدل. دروازه خو به بنده وه. نو به هغه د اور مؤذب یا مامور یا خادم د اور دروازه په یوه وار پر اخلاصه کړه. اور به د خپله زوره څخه په یوه وار د باندې راووتی. او اول چې به د هر یوه پر طرف ورغلی، هغه ظالم و او حق د هغه دوهم نفر پر طرف و. دا طریقه کاهنانو او جادوګرانو و دوی ته ایښې وه. نو اوس چې د پاچا او د قوم په مابین کې د دین په سبب اختلاف پیدا سو، نو یې وویل چې په اور سره به فیصله وکړو. نو د دې فیصلې دپاره د یهود عالمان چې د دعوې یو طرف وه، تورات په لاس کې ونیوی او وایي یې، او د یمن کاهنان او نجومګران چې د دعوې بل طرف وه، د اور د خونې و دروازې ته ودرېدل. د اور خادم دروازه پر خلاصه کړه. اور د کاهنانو پر طرف ورغلی او دوی ځینې علاق کړه، وتښتېده. قوم یې ورته وویل، ولې تښتی؟ دا حکم او قانون دی، باید ودرېږي. کاهنان هم مجبوره سوه، بیرته راغله. د اور خادم بیا دروازه پر خلاصه کړه. دوهم وار بیا د اور لمبه د کاهنانو پر طرف ورغله. کاهنانو دا وار ځانونه ټینګ کړه او ورته ودرېده. مګر اور د چا مراعت نه کوي، کاهنان یې پاک وسوځل. نو د یمن د خلقو په دین او عقیده دا معلومه سوه چې یهودیان پر حق دي. نو د دې سببه اهل یمن یهودیت قبول کی او یهود سوه. دا هغه معلومات وه چې یهودیت څنګه و یمن ته داخل سو. خیر، وختونه دي تیریږي. څو تبع د یمن پاچا تبان ابن اسعد مړ سو، او پس له ده څخه د ده زوی حسان پاچا سو. حسان خپله پاچهي نوره هم لو او پراخه کړه. عزت او عظمت یې زیات سو. نو ډېر زیات غرور او خودخواهي پکښې پیدا سو. نو یې یو ډېر لوی لشکر جوړ کړي، ویل قسم په خدای که عرب یا عجم پرېږدم چې تر خپل حکم لاندې یې را نولم، د ټوله مځکې پاچهي نیسم. دا ټوله غرور و.
کم وخت چې غرور پر انسان مسلط سي هر څه یې هیر سي. نن ورځ هم په جهان کې دغسې مغروره او بې باکه حاکمان پیدا کیږي چې د ټولې مځکې پاچهي او حکمراني غواړي، خو پر دې کار نه څوک کامیابه سوی دی او نه کامیابه کیدلی سي. چې حسان هم د دغه جملې څخه یو نفر و، نو حسان پوښتنه وکړه چې په جهان کې لو پاچهي د چا ده؟ خلقو ورته وویل د فرس پاچهي، هغه چې کسرا یې پاچا دی، هغه تر ټولو لوی او قوي ملک دی. حسان ویل اول په هغه شروع کوم، لشکر یې ښه منظم او آماده کوي چې د هغه وخت د مځکې پر مخ تر ټولو لو پاچهي ونیسي. لشکر یې رهي کوي، غواړي چې د هغه وخت د مځکې پر مخ هغه لوی پر هغه لوی دولت حمله وکړي. خیر، اوس پاچا او د ده لشکر د دغه لوی جنگ د پاره رهي دي، خو په لار کې د ده د دغه کار څخه د قومو مشران ناراضه او ناخوښه دي، ځکه هغه پوهېدل چې څوک کولای سي چې پر پارسیانو حمله وکړي. موږ څوک یو چې پر فارس حمله کوو او نیسو یې، مګر د پاچا څخه بیریږي، څه نسي ورته ویلی. دوی پوهېدل چې پاچا مغروره دی او د چا خبره نه مني. او په عین حال کې حسان هم ډیر احتیاط کاوه، هیڅوک حتی د قومو مشران، وزیران او د لشکر مشران د دو مجلس ته بېله تلاشۍ نسي ورتلای. خو یوازنی نفر چې د پاچا و مجلس ته بېله تلاشۍ ورځي، هغه د پاچا ورور دی چې عمر ابن تبان نومېدی. نو د قوم مشران وویل چې په دې باره کې به د عمر سره خبرې وکړو. د قوم مشران راټول سوه او عمر ته ورغله، ویل یا عمر، د حسان څخه مو خلاص که، او تر هغه وروسته ته زموږ پاچا یې. عمر هم د پاچاهۍ په تمعه سو، او د دوی سره یې د خپل ورور د وژلو نقشه جوړه کړه. مګر په دغه مشرانو کې یو نفر چې ذروعین نومېدی، دغه فیصله نه کړه قبوله. او عمر ته وویل یا عمر، داسې هیڅوک نسته چې خپل ورور دې وژلی وي او غمجن سوی پښیمانه سوی دې نه وي. خپل ورور مه وژنه. مګر عمر چې د پاچاهۍ په تمعه و، د ورور پر وژلو یې ټینګار کاوه. دلته نو ذروعین یو لیک ولیکی، او عمر ته ورغلی، ویل دغه لیک ستا سره د امانت پر قسم کښېږده، کم وخت چې ما در څخه وغوښتئ بیا یې راوباسه. عمر هم دا قبوله کړه او خط یې د ځانه سره کښېښاوه. تر دې وروسته عمر د خپل ورور حسان د وژلو دپاره د حسان مجلس ته په داسې حال کې ورغلی چې یو خنجر یې پټ ورسره وړی و، او په مناسب وخت کې یې خپل ورور ووژي. که څه هم د عمر د نورو مشرانو په ملګرتیا دا په وسه پوره وه چې حسان بې له وژلو د حکمه څخه لرې کړي، مګر د پاچاهۍ په تمعه یې ورور مړ کړي. د ورور تر وژلو وروسته عمر ډېر پښیمانه او ډېر غمجن سو، حتی خوب یې رټ سو، بیدېدلی نه سي. د دغه پریشانۍ او بیدارخوابۍ په سبب مریض او ناجوړه سو. طبیبان، منجمین او کوډګران یې ورته راوسته. هغو ټولو په اتفاق سره دا ورته وویله چې ستا مریضي ستا د ورور د وژلو په سبب ده. هر څوک چې دغه کار وکړي دغه حالت ورته پیښیږي. عمر ویل ښه، د دغه مریضۍ چاره څه ده؟ طبیبانو او نجومګرانو وویل ستا د مریضۍ دپاره بل علاج نسته بې له دې څخه چې ټول هغه کسان ووژنې کم چې ستا د ورور د وژلو مشوره یې درکړې ده. عمر ویل دغه کار کوم. نو ټول هغه کسان چې د ورور د وژلو مشوره یې ورکړې وه او په دغه دسیسه کې یې د ده ملګرتیا کړې وه ووژل. اوس د ذروعین د وژلو نوبت راغلی. ذروعین ویل د مخه تر دې چې ما مړ کې ما ستا سره یو لیک د امانت پر قسم ایښی و، هغه راوباس. عمر هم هغه لیک راویستی. ذروعین ویل خلاص یې که او ویې وایه. پاچا لیک خلاص کی چې په هغه کې فقط دغه دوه بیته لیکل سوي وه: الا من یشتری سهرا بنومه
ألا من يشتري سهرا بنومه سعيد من يبيت قرير عينه فإما حمير غدرت وخانت فمعذرة إلهي لذي رعين. يعني توك بخبل خوب سر وشوالي رانيسي سعيد أو خوشبخت هذا توك دي تشفايا برزائيات أو اتمنان سر تيريج هو أهل يمن خو غدر أو خيانت در سر وكي مگر در پياد يكا چما در تويل چخبل ورور موجنا. يعني خوشبختي دانه ده چه پیسه یا الور کرسی ولره تا یو دیر لوی پاچایه مگر نسی کولای چه بیدسه بلکه خوشبخت هغه سوک دی چه ده هیچ ظلم او تجاوز مسئول نوی ده چا آزار او قتل یا پرغار نوی ده شپه آرام او پا پاری غزرب بیدسه پاچاوه الهو سحیده او زورو عین ته عفو وکر نو دغه دو بیته د زورو عین د خلاصې دو او ژوندۍ پاتې کېدو سبب وګرځېده. کم وخت چې بیا عمر مړ سو د ربیع ابن نصر د اولادې پر حکم او پاچاهۍ اختلاف پیدا سو. د دغه اختلاف په سبب اهل یمن پر ډلو وویشل سوه او د اهل یمن په مابین کې جنگ او وژنه شروع سوه. په دغه سیاسي بحران کې چې ټوله یمن یې نیولی و یو سړی پیدا سو چې نوم یې لخنیعه و. دغه لخنیعه لارنیونکی غل او مجرم و د غلو ډله یې درلوده. د دغه سیاسي بحران په حالت کې یې وکولای سوای چې خپله ډله نوره هم لوکي ځان ته یې نور ملګري هم پیدا کړه تر داسې اندازې چې د هغو څخه یې پوره لشکر جوړ کړي او د یمن پر پایتخت یې حمله وکړه د پاچا قصر یې ونیوی او د یمن حاکم وګرځېدی. نو د دغه سیاسي بحران په حالت کې یې وکولای سوای چې د یمن پاچاهي ونیسي. دغه لخنیعه فاجر خبیث او ظالم سړی و د ټولو خلقو بد ځینې راتله. قصه یې اوږده ده خو په مختصر ډول سره د تبانی اسعد د زامونو څخه یو نفر چې نوم یې زونواس و وکولای سوای چې ولی خنیعه ته ځان ور ورسوي او په خنجر سره یې مړ کړي او د بل وار دپاره د تبع تبانی اسعد زوی پر یمن مسلط سو او د یمن پاچاهي بیرته د تبع د اولادې په لاس ورغله. په دغه وختو کې چې زونواس د یمن پاچا و په نجران کې یوه کوچنۍ واقعه پیښه سوه مګر دغه کوچنۍ واقعه د نورو ډیرو لویو واقعو سبب وګرځېده چې په جزیرة العرب کې یې پیښه کړې. هغه دا چې یو نصراني سړی چې د نصاراو راهب و عابد و عالم و او د خالص توحید عقیده یې وه. تاسې پوهیږئ چې تر نن ورځې پورې موحدین نصارا موجود دي او سته خو لږ دي. وروڼو د نه په اقسامو کې یوه ډله ده چې موحدین دي، یعنی یوازې الله عز وجل په الوهیت او ربوبیت سره مني او عیسی علیه السلام د الله عز وجل رسول او پیغمبر بولي. او دغه ډلې ته یونی تایریانز ویل کیږي او دغه ډله تر نن ورځې پورې سته مګر شمېر ډېر لږ دی. دغه نصراني چې موحد راهب او عابد سړی و او نوم یې سیمیون و د شام څخه و افریقا ته د توحید د دعوت دپاره تلی. پر لارې د غلو یوه ډله پر پیښه سوه. سیمیون یې بندي ونیوی او بیا یې د نجران پر یوه سړي خرڅ کړي. د نجران سړي سیمیون د خپل ځان سره جزیرة العرب او نجران ته بوتی. اوس نو سیمیون د دغه نجراني سره مریی دی. د ورځې د خپل بادار خدمت کاوه، د شپې او په فارغ وختو کې به عبادت کاوه، همیشه به په عبادت مشغول و. مقصد دا چې سیمیون ډیر عابد او د کرامتو خاوند و. یوه شپه بادار د ده و کوټې ته ورغلی، ویلی ده چې د مریی پر شاوخوا یې نور او روشنایی ده. وکت او څه شی دی؟ سیمیون
هم د نصرانیت دین ورته تشریح کړي. سړی په شک او تردد کې سو، د دین په باره کې بحث ورسره کوي. په دغه وختو کې د نجران خلقو د یوې درختې عبادت کاوه. دغه درخته د ځان اله او رب بلل. دلته نو فیمیون د بحث په وخت وویل، کذب تا رب هلاک نو ته زما د رب عبادت کوې؟ نجراني وویل هو، والله که داسې پیښه سي چې ستا رب زما رب مغلوبه او هلاک، معلومه خبره ده چې زه هم ستا د رب عبادت کوم. فیمیون وویل، نو ته د نجران خلق راټول کړه، وبه وینې چې زما رب ستا په رب څه کوي. نو یې د نجران ټول خلق په یوه معینه ورځ و درختې ته راوبلل. خلق هم په هغه ورځ د درختې سره راټول سوه. فیمیون کښېنستی، عبادت او دعا کوي، و خپل رب عز وجل ته یې ډېره دعا وکړه، تر څو چې الله عز وجل د ده دعا قبوله کړه او د آسمان څخه پر دغه درخته ټکه یا صاعقه راولویده، تندره، او درخته ټوله وسوځل سوه. د نجران د خلقو رب او اله نیست او نابود سو. نو د نجران ټول خلق و نصرانیت ته داخل سوه. دا هغه معلومات و چې نصرانیت څنګه و جزیرة العرب ته داخل سو. د یوه سړي په واسطه ټوله نجران نصارا وګرځېده. په وروسته کې یو نفر چې نوم یې عبدالله ابن سامر و، او د ده څو نفرو ملګرو چې ځینې راهبان و د نجران و یې مجرت وکړي، هلته په یمن کې اوسېدل او په پټه یې خپل عبادت کاوه، ځکه د یمن د خلقو څخه چې یهود و بېرون. اوس حالات ته بیان سي چې نصرانیت او د حبشانو حکومت څنګه و یمن ته راغله. مې درته وویل، عبدالله ابن مر او د ده ملګري چې راوه او ځینې راهبان هم و، د نجران څخه و یمن ته هجرت وکړي او هلته یې په پټه خپل عبادت کاوه، ځکه د یمن د یهودو څخه بیرېده. د دغه وخت د یمن پاچا چې زونواس نومېدی ساحران درلوده، او د هغو څخه یې د پاچاهي په امورو کې کار اخیستی. نو پاچا د هغه مشر ساحر په غوښتنه دا قصد وکړي، ځوان هلحر ورزده چې ساحر ځینې جوړ سي او په آینده کې د هغه څخه کار واخلي، ځکه په سپین ږیرو مرګ پسې دی. سبحان الله، خلقو ساحران تربیه کړ، نشته چې دا داسې، خو موږ علما ورثه الانبیا وژنو. خیر، پاچا یو ډېر پوه او هوښیار هلک پیدا کړي، او د هغه د پاره یې هغه لوی ساحر چې د ساحرانو مشر و د استاد په صفت اختیار کړي، چې دا هلک به د هغه استاز څخه سحر زده کړي. دا سغره لوړه حسیدی ورونو، اول خو یمن په خپله لوړ او کښته غرونه او تپې دی، او بل ساحرانو او عابدانو همیشه د خپلې استوګنې د پاره غر خوښاوه، ځکه هلته به دوی د خپل کار یا عبادت د پاره فارغه وه. نو دا هلک به هره ورځ و هغه لوی ساحر ته چې په غره کې وو د سحر د زده کولو د پاره ورتلی. خو په دغه غره او د هلک په لار کې د نصاراو د راهبانو څخه یو راهب، هغه چې د نجران څخه راغلی و، اوسېدی. هلک چې بتېدی د دغه راهب عبادت قرا تسبیح او تمتمه به اورېده او خوند یې ورکاوه. نو به ورته کښېنستی او غوږ به ورته ونیوی، تر څو د راهب څخه یې د نصرانیت تعلیم شروع کړي. ساحر ته به هم ورتلی، سحر یې زده کاوه، خو د سحر او الهي دین ډېر فرق و. د سحر څخه یې بد راغله او هیڅ یې نه غوښته چې سحر زده کړي. نو سحر او ساحر یې دواړه پرېښول، و ساحر ته نه ورتلی، فقط و راهب ته به ورتلی او دین یې زده کاوه. ساحر و پاچا زونواس ته خبر ورکوي چې هلک نه راځي. پاچا د هلک ځینې پټ کړي. پاچا چې نور معلومات پسې وکړي، معلومه سوه چې هلک و راهب ته ورځي. پاچا اول دب څخه راشو کړه، هغه مجبوره کړي چې خپل دین نصرانیت پرېږدي، مګر راهب انکار وکړي. نو پاچا راهب ووژي. بیا یې د هلک په موضوع شروع وکړه، غوښته یې چې د هلک ساحر سي،
مگر حلق سحر نغواړي. پاچا چې هر څه کوشش وکړي چې حلق د سحر و زده کولو ته تشویق کړي، حلق نه منل. وهل تکلیفونه او عذابونه یې ورکړه، بیا هم حلق د سحر زده کول نه غواړي. نو پاچا امر وکړي چې حلق ووژني، غواړي چې حلق په دریاب کې غرق کړي. نو یې حلق د عسکرو سره په یوه کښتۍ کې کښېناوه، ویل بویه ځئ د دریاب په مابین کې غرق کړي. کښتۍ چې یې ښه د دریاب مابین ته ورتېره کړه، یو طوفاني باد راغلی، کښتۍ یې واړوله، عسکر ټول غرق سوه، خو هلک پاتې سو. پاچا امر وکړي چې هلک بوزی د غره څخه یې راواچوي او مړې کړي. خلق ټوله ورته ګوري، اوله واقعه هم ولیده او اوس هم د هلک د مرګ انتظار کوي. هلک یې وغره ته وخېجاوه. اوس چې عسکر غواړي چې لاندې یې وغورځوي، یوه شدیده زلزله وسوه. عسکر ټول لاندې ولویده او مړه سوه، خو هلک پاتې سو. پاچا چې هره لار د هلک د وژلو دپاره جوړه کړي، خو د لوی پاچا رب عز وجل اراده د هلک د وژلو نه وه. زو نواس په هیڅ طریقه سره هلک نسی وژلی. په آخر کې هلک ورته وویل چې ته ما نسی وژلی بې له یوې طریقې څخه. پاچا وویل هغه طریقه څنګه ده؟ هلک وویل من ټول خلک ټول کړه او ما په یوه درخته پورې وتړه، ما غشي او لیندۍ به واخلي او وبه وایه بسم الله د هلک د رب په اراده، او وبه مې ولې نو زه وژل کېږم. پاچا خوشحاله سو چې د هلک د وژلو دپاره پیدا کړه. پاچا یمن راټول کړه، هلک یې په درخته پورې وتړی او د ده غشي او لیندۍ یې واخیسته، ویل بسم الله د هلک د رب په اراده. غشی پر هلک ومشتی او هلک شهید سو. دلته په خلقو کې غوغا او نوسوې، ویل په ټولو عسکرو په ټول قوت او جبرله ارادې څخه د هلک د رب هلک نسوای وژلی. نو بې شکه چې هلک پر حق لار او صحیح دین دی. په دغه ورځ او د دغه واقعې په لیدلو د یمن 60,000 نفر و نصرانیت ته داخل سوه. ورونو، تاسو و دغه صالح هلک ته وګورئ چې د دین د دعوت دپاره یې خپل ځان قرباني کړي، د خلکو د دعوت او بلنې په سبب یې مرګ او شهادت قبول کړه، او نتیجه هم هغه سوه چې 60,000 نفره په یوه وار و نصرانیت ته داخل سوه. پاچا زو نواس ته ډېر قهر ورغلی چې څنګه دا خلق د ده بې اجازې و نصرانیت ته داخلیږي او د ده د امر مخالفت کوي. پاچا غوښته چې یو هلک د نصرانیت څخه منع کړي او 60,000 نفره په یو وار نصرا سوه. نو یې امر وکړي چې یو لوی خندق یا کنده په مځکه کې وکیني، د بوټو او لرګو یې ډکه کړي او اور وروچوي. دا کارونه وسوه. خلق چې دغه دنیت دین پرېږدئ یا مو دغه اور ته ور اچوم. خلقو د دین د پرېښولو څخه انکار وکړي او اور ته ور. دا قصه مشهوره قصه ده، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په احادیثو کې راغلې ده، په بخاری شریف او د احادیثو په نورو کتابو کې موجوده ده. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي په دغه نفرو کې چې اور ته اچول. محترم ورونو، څرنګه چې فتح پای ته ورسېده، نو به پاته قصه ان شاء الله تعالی د سیرة النبی صلی الله علیه و آله وسلم په دوهمه فتح کې واوري. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد و